نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وثيابك فطهر. الآية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. دا جواندون تلوزون تمامو لدونكو أو كتونكو تا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألا تلا ديوكي چه تدري دا مرو أو جوڑ أو صحت من وصي. ألا تلا مرو أو جوڑ أو صحت من لرا. باكي أو نزافت دا دی اسلام یو جز دی. رازو نننی موضوع زمنګا هم دې ته منته خشوی ده چې پاکی او صفائی دا که د بدن وي، پاکی او صفائی دا که د لباس وي، او دا که د کور وي، او دا که د چاپریال وي. رازو هم دې موضوع باندې موږ سره پاتې شئ، نن په همدې موضوع باندې بحث کوو. پاکی صفائی د بدن، پاکی صفائی د خپل لباس، پاکی صفائی د خپل د کور د ماحول، پاکي او صفايي د خپل د کور چم چاوڼ، همدغه شان ته د لارو کوڅو، همدغه شان ته د چاپېریال، دا حصه د ایمان ده او دا د مؤمن مسلمان عدد دی. او د الله جل جلاله دا پېږې هغه ښه خوی ایښی دی چې په پاکي او صفايي باندې د خوشحالېږي. پاکي او صفايي د انسان چې هغه په ده باندې د مسلط دی، او الله جل جلاله هم د ده په دغه عادت باندې خوشحالېږي. بلکې تاسو وګورئ، الله جل جلاله امر کړی دی خپل خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته، رسول الله مبارک ته الله وایي: ثيابك فطهر، خپل لباس پاک ساته. د رسول الله صلی الله علیه وسلم لباس دا پاک و. د رسول الله صلی الله علیه وسلم لباس دا د ظاهري ګندګي او د باطنی ګندګي د ټولو نه پاک و. د رسول الله مبارک لباس که ظاهرا او که معنا دا پاک صفا د هر قسم ګندګي نه و. دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله جل جلاله خطاب د دې کوي، مراتن امت دی چې ګوري تاسو خپل لباس پاک ساتئ، لکه څنګه چې د لباس د پاکوالي سلسله ده، همدغه شان ته به د مؤمن مسلمان بدن هم پاک صفا وي، همدغه شان ته به د ده لباس هم پاک صفا وي. د ده د ناستې ځای، د ده هغه خواته د ورزیدلو ځای، د ده د استوګنې ځای دی چې چېرته اوسیږي، هغه ځای نه به پاک صفا ساتي. په پاکي باندې الله جل جلاله خوشحالېږي. د مؤمن مسلمان هغه که د بدن صفا وي، هغه که د هغه د لباس صفا وي، که هغه د کور د کورونو، همدغه شان ته د ده د لارو کوڅو، همدغه شان ته چاپېریال، د هغې د پاک ساتلو په دې باندې الله جل جلاله خوشحالېږي. پکار دا د مؤمنانو مسلمانانو ته چې هغې د صفایي خیال وساتي. یو ظاهري پاکي ده د بدن، چې ستا بدن به د ظاهري ګندګو نه پاک وي، لکه لاسونه به دې پاک وي، پښې به دې پاکي وي، ظاهري وجود به د ګندګو نه پاک وي، همدغه شانته لباس به دې پاک صفا وي، همدغه شانته چېرته چې ته اوسیږي هغه ځای به دې پاک صفا وي. او د دې سره سره د دغو په دو سره چې کله ته خپل پروردګار ته ودرېږي او د الله جل جلاله عبادت کوي، نو هغه زاس که چې ته ودرېږي هغه به پاک صفا وي، لکه جنماز شو هغه به پاک صفا وي، لباس به دې پاک صفا وي، بدن به دې پاک صفا وي. په دې پاکي باندې الله جل جلاله خوشحالېږي، ځکه خو الله جل جلاله امر په دې باندې کړی دی چې ستاسو خپل لباس پاک ساتئ، خپل دا لباس د هر قسم ګندګو ظاهریونه، همدغه شان د پټو نه پاک ساتئ. صفائی په دې باندې الله جل جلاله انسان مامور کړی دی چې دی به د هر قسم ګندګو نه، د هر قسم پلیتیو نه، د هر قسم خبائصو نه پاک صفا وي. لکه څنګه چې د ظاهرا د لباس پاکوالی، همدغه شان د بدن پاکوالی، د دې سره سره به د مؤمن مسلمان اخلاق هم پاک صفا وي، د هغه اخلاق رذایلو نه، د هغه خویو او د هغه عادتونو قبیحونه به دی پاک صفا وي، عادت او اخلاق به د ده هم ښه وي، او خطه خوی خصلت به د ده هم ښه وي.
خبیثه طبع به د خپل ځان نه جوړی، ظاهری لباس به هم د د پاک صفای، وجود به د هم د د ګندګي پاک صفای. چې دی خپل خالق ته او خپل مالک ته ودرېږي او د الله جل جلاله عبادت کوي، نو چې ظاهری وجود یې پاک صفا وي، لباس یې پاک صفا وي، په کوم ځای کې چې دی ودرېږي چې هغه پاک صفا وي، ځکه بنده په دې باندې معمور دی او الله جل جلاله په دې باندې خوشحالیږي. کله چې مؤمن مسلمان خپل د لباس د پاکوالي کوشش کوي، اخواته د خپل د بدن د پاکوالي کوشش کوي، اخواته د خپل د استوګن ځای د هغې د پاک ساتلو کوشش کوي، همدغه شان د خپل د کور د لوښو د لرګو مثلا د هغه چې په کوم سي کې دی خوراک کوي هغه پاک صفا وي، د ده بستر او پاک صفا، خپل د کور چاپیریال د هغه پاک صفا وي، لارې کوڅې پاکې صفا وي، همدغه شان ته د ده د زندګي چې کوم د هغه په پاک صفا کې، دا د ایمان نښه ده او د مؤمن مسلمان نه الله جل جلاله خوشحالیږي. لهذا پاکي د بدن وي، که پاکي د لباس وي، که پاکي د کور د ماحول وي، دا هغه سلسله ده چې په دې باندې الله جل جلاله راضي کیږي او خوشحالیږي. الله جل جلاله د موږ تاسو ته توفیق راکړي چې خپل بدن هم د ظاهر ګندګونه پاکو، خپل لباس هم پاک صفا وساتو، همدغه شان د چاپیریال هم پاک صفا وساتو. ګندګي لکه څنګه چې انسان په طبیعت کې الله جل جلاله دا ایښې ده چې د ګندګونه نفرت کوي او ګندګي خبیثه ده، هغې نه انسان متبع انسان کرکه کوي، د هغې نه انسان لري تښتي. همدغه شان ته چې دی د خپل لباس د بدن د هغه پاکي خیال وساتي، الله جل جلاله رضا حاصلی او د دغه انسان نه الله جل جلاله راضي کیږي. بل آیات مبارک الله جل جلاله فرمای ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الله جل جلاله خوخوي هغه خلق کم خلق چې هغه همیشه د پر الله جل جلاله ته رجوع کوي او هغه د خپل ګناهونو د الله تعالی نه مغفرت غواړي. د کظاهرا مثلا د ګناه چې هغه ته معلومه ده دغه نه صادر شي، دغه هم د الله جل جلاله نه بخنه غواړي، یا هغه ګناه چې بیخي د سره د ته معلومه نه ده، دغه نه په اشتباه شوی، دغه نه په خطا شوی ده، یا بیخي دغه ته فکر نه ده هغه ګناه دغه نه شوی ده، خو بیا هم په آخر کې د الله جل جلاله ته رجوع کوي او د الله جل جلاله نه د خپل د ګناهونو هغه چې د ته معلوم دی او هغه چې د ته معلوم نه دي دغه ټولو د الله تعالی نه بخنه غواړي. نو دا هغه خوی او خصله ده چې په دې باندې الله جل جلاله راضي کیږي او دغه انسان د الله جل جلاله خوښ انسان دی. نو الله جل جلاله یو هغه خلق خوښي کوم چې همیشه د پر الله ته رجوع کوي، ګناهونه ته نه وشي، خطاګانې ته نه وشي. انسان همیشه د پر د اشتباه سره مخامخ دی، خو کله چې دنه دغه اشتباهات کیږي دغه نه وروسته بیا د الله تعالی نه دغه ګناهونو مغفرت او بخنه غواړي. نو الله جل جلاله دغه انسان نه ډیر زیات خوشحالیږي. پکار دا ده مؤمنانو ته چې هغه همیشه د پر الله تعالی ته رجوع کوونکي اوسي او د خپل ګناهونو د الله نه بخنه غواړي. او بیا د آیات مبارک دویم جز هغه دا ده چې الله جل جلاله یحب المتطهرین، خوښوي هغه خلق چې هغوی پاکي خوښوي، هغه که پاکي د لباس ده، هغه که پاکي د بدن ده، هغه که پاکي د کور د چاپیریال ده، هغه که مثلا په کوم ځای کې د عبادت کوي لکه مثلا مسجد شو، یا هغه جانمات چې په کوم باندې دی خپل خالق ته خپل مالک ته خپل رازق ته ودرېږي، هغه وي چې هغه هم پاک صفا وي. هر یو کې پاکي صفایي د هغې خیال ساتل دا د هغه خلکو کار دی چې کوم سره الله جل جلاله مینه کوي، د چا سره چې الله جل جلاله محبت کوي. ګورې په دې آیات مبارک دوه څیزونه ذکر شو، یو دا چې الله جل جلاله محبت کوي د هغو انسانانو سره، کوم انسانان چې هغوی همیشه د پاره الله ته رجوع کوي او د الله جل جلاله نه د خپل د ګناهونو مغفرت او بخنه غواړي، همیشه د پاره لاس په دعای چې الله زما ظاهر او زما باطن زما ښکار او زما پټ ګناهونه معاف کړي او د الله تعالی ته رجوع کوونکي، نو دغه انسانان د الله تعالی خوښ وي او دې سره الله مینه کوي، دا د الله تعالی خوښ بندگان وي. دویم الله جل جلاله هغه انسانان خوښي کوم چې هغوی پاکي خوښوي، دا که پاکي د بدن وي، که دا پاکي مثلا اخواته د لباس وي، دا که پاکي د خپل د کور چاپیریال وي، او که دا مثلا د هغه د زندګي د اوسېګونې ځایونه وي چې هغه پاک ساتي، دغه پاک صفایي دغه عادت او خصلت دا د نیکانو خلکو کار دی، دا د هغو خلکو عادت دی د کومو خلکو سره چې الله تعالی په دغه وجه باندې مینه کوي
او دا هغه عدد دی چې دا د الله جل جلاله د بنده نه ډیر زیات خوښ دی. الله تعالی دې موږ تاسو ته توفیق راکړي یو دا چې همیشه د پاره الله جل جلاله ته رجوع کوونکي اوسو، که هغه د شپې خطر نه کیږي او که د ورځې کیږي، چې خپل خالق نه ده بخښنې غوښتونکي شو. بل طرف ته دا چې خپل د بدن د صفایي خیال وساتو، خپل د لباس د صفایي خیال وساتو، خپل د خالق او مالک د راضي کولو چې چیرته د الله تعالی عبادت ځای وي هلته عبادت کوو، که هغه مسجد وي، که هغه مثلا جانماز وي چې په کوم باندې دی ودرېږي، چې د هغې د پاک صفا خیال ساتلو همدغه شان ته په کوم ځای کې موږ استوګنه کوو، په کوم ځای کې چې موږ اوسېږو، چې د هغې د پاک صفا د خیال ساتلو هغه سلسله برابره کړو، زمینه برابره کړو، او دا هغه عدد دی چې د الله جل جلاله خوښ دی. نو الله دې موږ تاسو ته توفیق راکړي. نو الله جل جلاله دې آیات مبارک کې دا دوه سیزونه خپلو بندگانو ته وښودل چې ګورئ، یو طرف ته الله جل جلاله د هغو خلکو نه خوشحالي کوم چې الله تعالی ته همیشه دپاره رجوع کوي، او موږ خدا چې همیشه دپاره په کار ده چې رجوع کوونکي اوسو، او الله جل جلاله نه د خپل د ګناهونو بخښنه غوښتونکي اوسو، ځکه چې موږ ته پته نه لګېږي ډېر وخت کې د چا غیبت مو اورېدلی وي، چا غیبت ته مو غوږ ایښی وي، یا د چا غیبت مو کړی وي، یا همدغه شان ته سترګې زموږ نه په اشتباهاتو کې واقع شي، غوږونه اشتباهاتو کې واقع شي، ژبه مثلا په خطا کې رانغلی شي. په کار دا ده چې موږ همیشه دپاره الله تعالی ته رجوع کوونکي اوسو، که موږ ته کومه ګناه معلومه او که کومه موږ ته معلومه نه وي، خو چې بار بار د الله تعالی نه د خپل د ځان د مغفرت سوال کوو او دعا غواړو، نو هغه ګناه که موږ ته معلومه ده الله تعالی به را معاف کړي، او هغه چې معلومه نه ده هم الله جل جلاله به موږ ته بخښنه وکړي، د هغې او د بخښنې وړ به وګرځېږو. دویم دا چې صفایي، که هغه د بدن صفایي ده، هغه که مثلا د لباس صفایي ده، هغه که د کوم ځای که چې عبادت کړي ده هغه ځای صفایي، په کار دا ده چې دا موږ په خپل ځانونو کې دا خوی او خصلت پیدا کړو، او دا خوی او خصلت هغه عادت دی چې په دغه وجه باندې انسان د الله جل جلاله خپل خوښ بنده ګرځېږي، او الله جل جلاله د دغه انسان سره مینه کوي، د ده سره محبت کوي. نو لهذا یو طرف ته تاسو وګورئ، همیشه دپاره سلیم و طبع انسان د ګندګو نه کرکه کوي، خو صفایي د بدن دا دغه عادت وي خوښوي، صفایي د لباس مثلا د ده عادت وي دا خوښوي، او خوتانو چې په کوم ځاس کې د عبادت کوي چې هغه پاک صفا وي، د ده عادت دا وي چې هغه د پاک صفا او هغه په پاکي باندې خوشحالېږي. همدغه شان ته کوم ځاس کې چې دی زندګي کوي، نو دغه د پاکي خیال ساتل، د صفایي خیال ساتل، نظافت ته توجه کول، دا هغه سلسله او هغه عدد دی چې په دې باندې الله جل جلاله د خپل بنده نه ډیر زیات خوشحالېږي او راضي کیږي. په کار دا چې مسلمانان د دې خیال وساتي. بدبختانه اوس وخت کې موږ بعضې کسان وینو، یو طرف ته به خپل د بدن د صفایي هیڅ خیال نه ساتي، وجود به همدغسې ګندوي، د ده د ورځې زندګي به همدغسې د ګندګو سره مخامخ، او شپې چې راځي خپل کور ته، په ځای د دې چې دی خپل لاسونه خپل پښې صفا کړي، وجود پاک صفا کړي، او د الله تعالی عبادت وکړي، همدغه شان ته لاسونه به هم ګندوي، پښې به هم ګندوي، د خولې نه به هم ګنده بوی ځي، او هغه ته د لباس نه به هم ګنده بوی ځي، د هغې د پاک او صفا د نظافت هیڅ خیال نه ساتي چې د پاکي او صفایي دپاره توجه وکړي. همدغه شان ته د کور ماحول یې همدغه شان ته ګندوي، په کوم کاسو کې چې دی خوراک کوي، په ګیلاسونو کې چې اوبس کړي، هغې د صفایي هم خیال نه ساتي، کمزاز کې چې دی ویده کیږي او ناسته ولاړه دی کوي، د هغې د صفایي هم خیال نه ساتي. تاسو وګورئ د بعضې خلکو د هغې د خپل د کور ماحول ډېر زیات ګندوي، د کور چاپېریال یې هغه ډېر زیات ګندوي، لارې کوسي هم دغه شان ته ګندوي. په کار دا ده چې مسلمانان دې ته خیال وساتي، د نظافت پوره توجه د نظافت ته واړي، او د دې خیال وساتي، هغه که مثلا د دې لارې کوسي دي چې دا پاکې صفا وي، که د هغه د خپل د کور ماحول دی چې دا پاک صفا وي، هغه لباس چې هغه که دی اغوندي چې هغه پاک صفا وي، یا مثلا د ده په بدن باندې چې کوم لباس دی چې هغه پاک صفا وي، په کوم څه کې چې دی خوراک چې هغه پاک صفا وي، چې مثلا په کوم ګیلاس کې دی اوبس کې چیس کې چې هغه پاک صفا وي، همدغه شان د ده لاسونه پاک صفا، د ده وجود پاک صفا، دا د پاکي خیال ساتل دا هغه سلسله ده چې په دې باندې الله تعالی د بنده ناراضي کیږي. الله جل جلاله دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې د نظافت خیال وساتو. بل آیات مبارکې د هغو خلکو الله جل جلاله صفت ذکر کړی دی، کوم خلک چې هغوی خپل د بدن صفایي، خپل د لباس صفایي، او هغه د نظافت پوره خیال ساتي. لکه بل آیات مبارکې الله جل جلاله فرمای: لمسجد اسس على التقوى من اول يوم احق ان تقوم فيه
فيه رجال الله جل جنهم خبل خوك پیغمبر صلى الله عليه وسلم تفرمي خامخا هاغ جمعات پا کم جمعات کی چی ده غی بنیاد ده اولنا ده پرزگاری پا سلسل من ای خودلی شوی و ده الله جل جنهون ده یری پا سلسل کی خودلی شوی پا هاغ جمعات کی چی بدواغی نوی صرف ده اللہ ده رضا ده پارا ده غی بنیاد ای خودلی شوی پا هغی که ودردل و پا هغی که منز کول پا هغی که ده الله جل جنهون عبادت کول ده دیر زیاد بهتر ده ده هاغ زینه چی کم ده غی بنیاد ای خودلی شوی ده شر ده پاروی ده غی بنیاد ای خودلی شوی ده فتنه ده پاروی ده غی بنیاد ای خودلی شوی ده بیتفاقی و ده تفریقی ده پاروی ده غی نه آغا زی چه آغا صرف و صرف خالص ده اللہ جل جنهو ده رضا ده پارا جوڑ شوی وی چه مراد نه آغا مسجد ده چه آغا صرف و صرف ده اللہ تعالی ده رضا ده پارا جوڑ شوی آغی که رایکاری مقصد نوی و آغی که مثلا قوم پرستی مقصد نوی پا آغی که ده خلق و موانع یفسنوی صرف و صرف ده اللہ جل جنهو ده رضا ده پارا ده غی بنیاد ای خودلی شوی په هغه کې ودردل په هغه کې د الله تعالی عبادت کول هغه ډیر زیات بهتر دی د هغه نه چې هغه جمعات بنیاد په تفرقه او په فساد او په هغه ته جنجوري او هغه ته د قوم د بیتفاقی لپاره خودلی شوی لکه دغه جمعات په سلسله کې یا خو بعضی بشرین کرام د دینه مسجد نبوي اخلي خو الله جل جلاله فرمای فيه رجال په دې کې داسې خلک شته چې هغه خوخوي ان يتطهروا چه هاگه ده خپل ده بدن خپل ده لباس ده هاگه صفایی خیال اساتی او هاگه پاکی خواخوی او هاگه ده پاکی ده حسلول ده پاره کوشش کهی او الله جل جنه بیا فرمائیم والله يحب المتطهرین الله تعالی خواخوی هاگه خلق چه هاگه پاکی حسلی او هاگه ده پاکی ده پاره کوشش کهی نو دی آیات مبارکیم الله جل جنه ده ده مسجد یا خود ده مسجد دقه قبا مراده یا د دینه مسجد نبوی داته نه مراده نبی پاک صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک چې وګورو یو ځل نبی پاک صلی الله علیه وسلم راغه د مسجد قباء اهل ته هغه نه پختنه وکړه چې په تاسو کې کوم عدد دی چې الله جل جلاله د هغه ذکر وکړو او الله جل جلاله تاسو نه په دغه عدد باندې په دغه خوی باندې ډیر زیات خوشاله شو دوی نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته فرمل چې یا رسول الله من کله چې د الله جل جنه د عبادت دادا کولو د پاره اراده وکم نو غواړو چې اول مثلا موږ استنجا وکم او د دې نه مخکې چې موږ کوم استنجا کړی د مثلا د لوټو په ذریعہ باندې و غیره لکه اوس وخت کې د هغه په ذریعہ باندې تاسو په غږ دي د هغه نو رستم موږ بیا غواړو چې پاکي خمت مین شو پاکي خه حاصل کو نو بیا راځو په بو باندې استنجا کو د هغه نو رستم بیا مثلا او د چرغان په صحیح طریقې سره کو بیا د الله جل جنه عبادت ته ودرېږو نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي تاسو کې دا بهترین خوی دی دا هغه خوی دی چې الله جل جلاله د دې ذکر وکم او د دې ذکر باندې تر ورځې د قیامت پورې روان هم داسې جاری وي نو تاسو وګورئ په دغه خلکو کې دغه عادت د کمال عادت و چې هغه پاکي او صفایي خوښول و الله تعالی دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې هغه د بدن صفایي وي که هغه مثلا د لباس صفایي وي که هغه مثلا د خپل د جنماز او د کوم ځای کې چې عبادت کوي دغه صفایي چې دغه پوره خیال وساتو او دا هغه عادت دی چې په دې باندې انسان الله تعالی راضي کیږي او دغه انسان د الله جل جلاله په نسب باندې محبوب انسان ګرځيږي او د الله تعالی خوښ بنده ګرځيږي لهذا صفایي د بدن صفایي د خپل لباس صفایي د خپل د عبادت ځای یا مثلا د خپل د کور چاپیریال یا مثلا د خپل د هغه لارو ګزو دغه خیال ساتل دا د ایمان نه خدا او دا سعادت دی او د دې خیال ساتل بس دا هغه خوې دی چې په دې باندې د انسان نه الله جل جنه راضي کیږي البته باج خل دا سریم چې هغه مثلا د صفای ایس خیال نه ساتي که هغه د کور صفای ده خیال نه ساتي که هغه مثلا د کور هغه لباس دی چې هغه کې دی مثلا خوراکي د پاکي او صفای خیال نه ساتي که ګلاس مثلا واخات اندور دغه د پاکي صفای خیال نه ساتي بعض خلکو د خپل د کور ما حل ډیر ګنده ساتي اس د هغه د صفای خیال نه په پردي ارسب کې ورغورځي لیکن د پاکي او صفای خیال نه ساتي لیکن په دې باندې چې د هغه صفای خیال او ساتي بس دا ځان غافله او دا ځان په کې بيخي لا یو بالي غني په کار داده چې مؤمنان د پاکي صفای خیال او ساتي پاکي صفای کده بدن وي پاکي صفای کده خپل لباس وي پاکی او صفائی که هغه مثلا د خپل د کور د ما حول وی او هغه چاپیریالی په کار ده دا هغه ښه عادت دی چې په دې باندې
د مؤمنانو الله جل جنه راضي کیږي. حدیث مبارک راضي حضرت ابي مالک اشعري رضي الله تعالى عنه فرمای چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي الطهور شطر الايمان پاکي او صفائي دا هغه حصه د ایمان ده. ګور رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي چې د ایمان ډېرې حصے خو یو حصہ پکې د مؤمن مسلمان د ایمان دا ده چې هغه صفائي که هغه صفائي د بدن وي که هغه مثلا د لباس وي که هغه د خپل د کور او د ماحول وي که هغه د چاپیریال وي دغه پاکي صفائي د دې خیال ساتل دا د ایمان یو حصہ ده د مؤمن مسلمان. که چا د دې خیال وساتم نو بس پوشم چې د ایمان دغه حصہ ده کامله ده. خو که چا مثلا د خپل د بدن د صفائي خیال نه ساته یا مثلا د خپل د لباس د صفائي خیال نه ساته یا خپل د کور ماحول د صفائي خیال نه ساته یا مثلا د خپل د چاپیریال د پاکي او صفائي خیال نه ساته او د نظافت خیال نه ساته په دې باندې پوشم چې د دغه مؤمن د ایمان دغه حصہ دا کامله نه ده. په دې کې د ضعیفه ده په دې کې د کمزوره ده. په کار دا ده چې مؤمنان خپل د ایمان دغه برخه کامله کی او د ایمان دغه برخه دغه تکامل درجه ورکی. ګوري پاکي هغه را چې په دې باندې خپل بنده ته هم راحت ملاويږي بدن مو سره راحت منوي دغه طبیعت مو سره راحت مني. اوس کدی او چا مثلا هغه صفائی د بدن نوي د لباس نوي دغه د خپل د کور ماحول نوي چاپیریال نوي نو د هغه د طبیعت باندې همیشه د پاره ګندګونه ډکی ذهنن باندې پریشان وي او اخه ته بده په طبیعت کې همیشه د پاره غم او مصیبت او پریشانی وي. اسکل هم ده خوشاله نوي ځکه په هر سبانه چې د دسترګې لګي نو دسترګې به پیخې نه لګيږي ځکه د سلیم طبع انسان سترګې په ګندګو باندې خې نه لګيږي. نو په کار دادا چې د صفائی خیال اوساتو اګه د بدن صفائی وي که هغه د لباس صفائی وي که هغه د خپل د اوسنتون غزه صفائی چې کوم ځاس کوم مثلا وستاسو اوسنونه کو آلته زندگی کو آلته خپل وخت رو چې دغه د پاکي او دغه د نظافت خیال اوساتو. منتها بعضی خلک د دې کې ډیر زیات کمزور دي د ایمان دغه برخه د ایمان دغه حصے کمزور ده دومره بدبوی به تنه رواني که مثلا بل سایرای شي د په خوا کې کینی نو نفرت به تنه راشي د خولې نه بدبوی خيږي د لباس نه بدبوی خيږي د هغه د بدن نه بدبوی خيږي خاص کر مثلا د هغه زرب ابن مثلا د هغه تخرګون نه مردار بویږي د هیڅ قصه کې نه هغه ګنده بوی د نه چکم خيږي د چون کې دغه طبيعت هم د سه ګنده ګرځیدلی خو نور مسلمانان د هغه نه اذیت مومي د هغه نه ضرر مومي د هغه نه متضرر کیږي نو چې دا د دنه انسانانو متضرر کیږي هم د قشنت ملایکه هم د دنه متضرر وي. په کار دادا چې د پاکي خیال وساتو د صفائی خیال وساتو نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای چې اطهور شطر الايمان پاکي او صفائی دا یو حصہ د ایمان ده دا یو برخه د ایمان ده. الله جل جلاله دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې د ایمان دغه برخه مو کامل شي. بل دا چې حدیث مبارک راځي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای طهرو افنیتکم تاسو خپل پاک صفا ساتي او د خپل چاپیریال خپل د اوسدنګو ځای چې چرته اوسېږي هغه پاک ساتي هغه د سګند نه چې په ګنده ماحول کې تاسو د خپل زندگی کوي بلکې خپل چاپیریال کم ځای کې اوچو اوسدنه کوي هغه د پاک صفای رسول الله مبارک دې امر کړی دی. په کار دار چې زمونږ استادو لباس پاکی بدن مو پاکی چرته چې اوسېږي هغه پاکی پسې چې خوراک هغه پاک صفاوي په کله مې سږي چې وبس کو چې اس کو ځای پاک صفاوي مثلا د کور ما حول مو پاک صفاوي لارو کو سیم مو پاک صفای ذکر رسول الله مبارک فرمای تاسو د هغه د صفای خیال اوساتئ او هغه پاک صفا کی. حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه فرمای چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم او فرمایلی چې تاسو د خپل د پاکی خیال ساتئ البته د خپل د لاسونو د خپل د وجود د پاکي صفائي خیال ساتي. کم سړی چې هغه مثلا د صفائي خیال نه ساتي خوراکي وکړ خپل لاسونه ونه انزل همدغه شان ته د مثلا اودشم خو چې د خوراک کړی وي په لاس کې غړواله وي یا مثلا په لاس کې هغه د خوراک بوي وي بل حیوان راغی هغه مثلا د ته ضرر ورسو د خپل ځان ملامت کی بل څوک دې نه ملامتي کده د خپل لاسونه انزلی وي د خپل بدن صفا کړی نو د بازار نه ملاوي دا خود د خپل بدن زکه هم دا سګنده پرې خود
د هغه نه د خوراک بوی ته نو بل حیوان راغه د ضرر ورسو په کار دار چې موږ تاسو د خوراک نه روسه د خپل لاسونه وینځو یا دا چې د خپل د بدن نه مدارې لري کو او خپل بدن پاک صفا وساتو. الله جل جنه دې موږ تاسو ته ټول د تفقر نصیب کیم چې د خپل خوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه هدایت باندې عمل وکړو او په خپل ځان باندې د رسول الله مبارک دغه خبرې عملي کوم. زو یو لنډه دمه ته د هغې نه وروسته موږ سره پاتې شي بیا هم ستاسو په خدمت کې. یو ځل بیا هرکلی، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. پاکي او صفای دا د ایمان جز او د ایمان حصه ده. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي تاسو د خپل د بدن، تاسو د خپل د لباس، د پاکي او صفای خیال وساتئ، خپل بدن پاک صفا ساتئ، همدغه شان تاسو د خپل وجود پاک صفا ساتئ، او کله چې تاسو سملئ نو د هغې نه مخکې اول اودس کوئ بیا د هغې نه وروسته سملئ. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایلي داسې یو بنده نشته دی مګر دا چې دی د ملاستې په وخت کې اول اودس چردام کی او بیا د هغې نه وروسته سملي او دی اوده شي. د ده سره ملایکې په دغه بستره باندې وي، کله چې دی مثلا حرکت کوي په ډډه اوړي یو طرف ته بل طرف ته لاس خوځي، هغه ملایکې د الله جل جلاله په دربار چې عرس کوي او دعا کوي د سړي دپاره، اللهم اغفر لعبدك فانه باط طاهره، پروردګاره د خپل بنده ته بخښنه وکړي ځکه دی په اوداسه باندې ملاست دی. نو ګوري د پاکي صفائی تومره مومن مسلمان د پاره سعادت دی. پکار دادا چې مسلمانان همیشه د پاره د پاکي او صفائی خیال وساتیم او د پاکي او صفائی په سلسله کې دغه سعادت حاصل کی. الله جل جلاله دې موږ تاسو ته توفیق راکړي. وګورئ دلته د حدیث مبارک رسول الله مبارک فرمای که مومن مسلمان چې هغه اودس چردام کی بیا په اودس چردام باندې د مثلا په اودس باندې سملی او اوده شي، د سره ملایکې په دغه ځاس کوي او بیا ملایکې د الله جل جلاله په دربار کې لاس پورته کوي او دعاګانې ورته غواړي چې پروردګاره د خپل بنده ته بخښنه وکړي. ها دا هغه شخص دی چې دی په اوداسه باندې ملاست دی او دا هغه شخص دی چې دی په پاکي باندې په صفایي باندې د دغه خپلې بسترې ته رجوع کړې ده. نو الله جل جلاله دې موږ تاسو ته هم توفیق را نصیب کړي چې د پاکي او صفایي او د نظافت پوره پوره خیال او ساتو. هغه کا د بدن صفائی ده، هغه کا د لباس صفائی ده، هغه کا همدغه شانته د خپل د کول د ماحول صفائی ده، که د چاپیریال صفائی ده، چې د دغې ټولو د پاکي او د صفائی خیال او ساتو ځکه په پاکي او صفائی باندې الله جل جلاله راضی کیږي او الله جل جلاله د خپل بندنه خوشحالیږي او دا خوشقسمته انسان دی، دا سعادتمن انسان دی چې خپل دی د پاکي او صفائی طرف ته د خپل توجه اړي. ګوري پاکي او صفائی د بدن په کار دادا چې موږ د دې خیال وساتو، خپل خوله پاکه صفا کو، د بدبوی نه د خپل خوله صفا وساتو. لکه مثلا د بعضې خلکو د خولو نه بوی ځي، په کار داده چې هغه همیشه د پاره مسواک استعمال کړي چې د هغه د خولې او د خولې بدبوی لرې شي. مثلا بعضې خلک د نسوار اچي، بعضې خلک د نور څه د خولې نه بدبوی ځي، په کار داده چې د پاکي او صفائی خیال وساتي. زو یو اړیکې ته بیا هم موږ سره پاتې شو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. سوب د کم ځای؟ سوب د کم ځای؟ پاکي صفائی دا د مؤمنانو مسلمانانو خو یو خصلت عادت دی، په کار داره چې دی د پاکي او صفائی خیال وساتي. بعضې خلک د خولې نه بوی ځي هیڅ خیال یې نه ساتي، یا مثلا نسوار کوي، یا د سره مثلا د هغې د خوراکي بواد شیان داسې وي چې د خولې نه هغه خوله کې بدبوی پیدا کوي، په کار داره چې مسواک استعمال کړي چې د خولې نه بدبوی لرې شي، یا مثلا دغه شانته برس استعمال کړي چې د خولې نه بدبوی لرې شي. پاکي صفائی دا سعادت د مؤمن مسلمان دپاره. زو یو اړیکې ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر سو او د کوم ځای؟
بختار مودي لکه ستا مقصد داره چې مثلا د بیت المال اشیا دي هغه تخریبیدلو ته ځي او ته د هغې ساتنه وکړي. وایه وروره خبره کوئ تاسو پوښتنه مو کوي واز م راځي منتظر اوسه وروره. رفیع الله ورور ته پوښتنه کړې وه د یولسمې فرقې نه چې د بیت المال اشیاو ساتنه. ګوره وروره د بیت المال اشیا که هغه د بیت المال موټرې دي که هغه د بیت المال مثلا د موټرو په ځای باندې نور سامان دی د دې ساتنه دغلته چې څوک کسان مسؤولین دي په هغې باندې فرض ده چې د هغې ساتنه وکړي. د خدای تعالی په نیز باندې دوی مسؤول دي چې د هغې ساتنه وکړي، دا که موټر دي او که نور شیان دي. هغه راوستل خپل کور ته هغې نه شخصي استفاده کول دا ناروا دی. که چېرته مثلا بیت المال هغه د مشر په اجازه باندې چې هغه مثلا هلته پکارېدل نه یو چاته ورکړي، چې دلته بیخي د سره په یو طریقه هم پکارېدل نه یو مسلمان ته ورکړه چې هغه ته نه استفاده وکړي، خو هغه هم د مشر په اجازه باندې جایز، خو په خپل سر باندې هغه راوړل د بیت المال شخصي امورو کې استعمالول او شخصي نه استفاده کول دا ناروا او حرام کار دی. پکار دادا چې د دې پوره خیال وساتل شي د بیت المال، که هغه د بیت المال موټرې دي، که هغه د بیت المال مثلا نور اشیا دي، هغه شیان چې که هغه مثلا منقوله اشیا دي یا غیر منقوله، چې د هغې پوره خیال وساتل شي. دا د خدای تعالی په نیز باندې د دې چې کوم کسان هلته مقرر شوي دي مسؤول دي چې د هغې ساتنه وکړي. او یو چاته راوړل هلته که په بیت المال کې مثلا معمولي شیان ته که استفاده هم ترنه کېدله، خو یو سړی بیا کور ته نه راوړي چې په خپل شخصي امورو کې هغې نه استفاده وکړي. بیا هم زو یو اړیکې ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پوښتنه مو وکړه وروره. مشنم تو مجھے تم بدل کو بدل کے سب صفا بھی ہے کہ میں ہم نو پاکی و صفائی داد مومن مسلمان عادت دے اور داد مومن مسلمان خوی دے چې هر مسلمان په خپل ځان کې دا عادت راولي او دا د مؤمن مسلمان بهترین خوی او صفت دی. السلام علیکم و رحمت الله. څوک د کوم ځای؟ وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اور مرور پښتنه وکړئ. اورم رور پختنه وکي. کلم چې تاسو موږ سره اړیکه نیسئ نو یو ښه ځای منتخب کوئ چې ستاسو خبره موږ ته صحیح سالمه راورسیږي، موږ په هغې باندې پوه شو چې تاسو ته جواب درکو. که ستاسو اړیکه صفه نه وي موږ هلته بیا پهیې نه پوهېږو نو تاسو ته جواب نه شو درکولی. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. سلام جوړ خیر اوسې؟ څوک او د کوم ځای؟ محمد حنیف د کابل څخه معرفه نیول. وعلیکم السلام. مهرباني. دا د تهجد د لمانځه وخت په اړه که راته وضاحت ورکړي کابل کې څه رقم به وي، کوم وخت بهتره ده؟ بله پوښتنه لرې؟ محمد حنيف رور من
مسر د کابل نه اړیکه نیولې وه د تهجد د مونځ په باره کې پښتنه کوله. ګوره وروره، تهجد مونځ د شپې آخري حصه بهتره ده چې په دې کې راپاسېږي او دی مثلا الله جل جلاله د رضا دپاره دی راپاسېږي او د چره دام وکړي، نو بیا الله تعالی ته ودرېږي او د تهجد مونځ شروع کړي. دوه رکاته، څلور رکاته، بهتره ده چې دی دولس رکاته وکړي. اوس وخت کې تر پنځه ویشت منټه له پاسه پنځو پورې هم دی کولی شي چې د تهجد مونځ وکړي. الله تعالی مو خوشحاله ده. د تهجد مونځ دا به د الله جل جلاله هغه نیکبخته خلک او سعادتمن خلک وي. د الله جل جلاله بهترین اشخاص به دا کوي. الله دې موږ ټول ته توفیق راکړي. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم. څوک د کوم ځای؟ مهرباني انتظار سے جواب در کو بل پختن لے رہے قرآن کریم تلاوت دا تسبو ختم بل پختن لے رہے سنا خور ده بګرامینه موږ سره اړیکه نیولې وه. یوه پوښتنه دا وه چې د بیماری په حالات کې هغه محوره مریضي چې په زیاسرو او زنانو باندې راځي په دې وخت کې ذکر اذکار کول او کولی شي چې په دغه وخت کې دا ذکر اذکار وکړي. کولی شي دا ذکر اذکار چې په ناسته په ولاړه په هر وخت کې چې دا خپل ذکر اذکار کولی شي. دویم دا چې مثلا د چا وای ختم نیولی مثلا غواړي چې سل پیرې یا حیو یا قیوم یا مثلا سل پیر یا زر پیر سبحان الله دا وای نو کولی شي دا په دغه حالاتو کې هم دا وای. کولی شي د دې دپاره کوم بندیز نه دی. کولی شي د الله جل جلاله ذکر اذکار وکړي. منتها تلاوت نه شي کولی چې دا تلاوت وکړي او ذکر اذکار کولی شي که هغه مثلا خپل ځان ته کوم تعداد تعین کړی. کولی شي دغه ذکر اذکار وکړي او هغه خپل اندازه د ختمې چې نیولې ده هغه د تسبو ختم دا وکړي خو تلاوت نه شي کولی. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. څوک د کوم ځای؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. څوک د کوم ځای؟ وعلیکم السلام. مهرباني ورو کلم چې تاسو موږ سره اړیکه نیسئ نو کوشش کوئ چې یو ښه ځای منتخب کړئ چې ستاسو په خبره باندې پوه شو. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله. مهرباني ورو څوک د کوم ځای؟ مهرباني دا کورچه په ګرو باندې ولې صحیح څه د څنګه راځي ګروي او ګروي چولې شي او بد بیا خپل ته نه استفاده کوي او خپل استفاده تر کوم کنه بل پختنه لري دا به نه ته خالي ته پختنه ځکه کنه بس انتظار کې جواب ورته وایم. زما یو ورور موږ سره د ګلبان رابطه کړې وه د ګروي په باره کې معلومات وکړم. ګروي مثلا یو څوک دی هغه د کور ګروي نیسي یا د دوکان ګروي نیسي یو چانه مثلا دا ځای ګرو کی هغه ته پیسې ورکي یو لک یا دوه لکه یا پنځه لکه. کله چې هغه پیسې د ته بیرته حواله شوې نو دغه کور یا دغه دوکان دی بیا هغه ته بیرته پرېږدي. خو دا چې مثلا د دې کور نه د یو کال دوه کاله درې کاله هر څومره وخت چې استفاده وکړله په دې منځ کې دی دغې نه استفاده کوي. خو کلم چې هغه سړي ته دا پیسې ورکړلې دی بیا دغه کور ورته پرېږدي. وروره دا سود دی، دا ناروا دی او دا حرام کار دی. ځکه تا مثلا هغه نه یو لک روپۍ واخیستلې او دا کور دغه ته پکرې ورکړه. کله چې دا پیسې تا بیرته ورکړلې نو تا به د دې کور پرېږدي.
خو په دې منځ کې چې د دې کور نه دومره استفاده وشوه، د دوکان دومره استفاده وشوه، دا د څه په مقابل کې وه؟ دغه سلسله دا د ګروي دغه طریقه دا سود او ناروا دی. السلام علیکم ورحمت الله. مهرباني آواز مو راځي. مهرباني، څوک د کوم ځای؟ سمیلا د پروان ولایت. معمولی چې د جمعې کې چې ولاړ یم، مولوی صاحب وباسې ما دوه رکاته لمونځ تېري، اواز رکاتونه چې ډک کېږي، او بل د هغه دوه رکاته چې د مولوی صاحب دوه رکاته چې مسجد دی هغه د ډک کې که سر بله پوښتنه لرې؟ نه خیر مولوی. سمیلا ورور د پروان نه رابطه کړې وه د لمونځ په باره کې چې مثلا یو څوک راشي جمع سره شریک شي، دوه رکعته ترې نه تللي وي او دوه رکعته اخري وروستي دی ګیر کړي. ګوره وروره، کله چې مثلا دی راغی دوه رکعته د امام سره ونیول، په څلور رکعتي لمونځ کې مثلا د ماسپښینه یا د مازدیګر یا د ماخوستن د هغه دوه رکعته د امام سره ګیر کړه، دوه ترې نه تېر شوي دي. کله چې امام سلام وګرځي نو دی به پاسېږي، هغه دوه رکعته به دی ډک وکړي، ځکه دنه خو ډک رکعتونه تېر شوي دي. که چېرته داسې و چې مثلا د درې رکعته ګیر کړه، یو رکعت نه تیر شو، نو دی به هغه یو رکعت بیا ډک وکړي. که چېرته د یو رکعت د امام سره ګیر کړه او درې رکعته ترېنه تیر شوي، بیا به هم دی چې پاسېده دغه رکعت به هم ډک وکړي، بیا به کښېنه تحیات الله ته، بیا به پاسېږي دغه رکعت به هم ډک وکړي، بیا به اخر رکعت دی تش وکړي. نو اول رکعت د تش راغی د امام د تابعداري د وجې نه، او اخر رکعت د تش راغی هغه خو د خپل اختیار د وجې نه. نو په دغه طریقې سره به دی لمونځ وکړي، هغه خپل ډک رکعتونه چې ترېنه تیر شوي دي هغه به دی ډک رکعتونه وکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام صاحب اللہ کابل جمال. سو خبر کیا رو؟ جمال میرا نام کابل رائے میرا بانی مولوی صاحب محترم پوچھنا ہے جو پوچھنا ہے وہ پوچھنا ہے جو ہے میرا چوان و ممس کے دا و دو انا و پیرا کر چھ دے ان مست شہر تو ہو تو ہاں شے مال کرانا و دو دغلات کے مچا وګرځولم چې راشه بنورو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سو د کوم ځای؟ مولوی صاحب خیر خیر څنګه؟ مې راوړی مهرباني ورور. مهرباني خیر ته ځه. مهرباني نمنګ کورنۍ د پوښې د ډېر د غړې تنګيږي او مونږ هم کوي پر شری هم تلاوت کې نه پیغام دی زړې تنګيږي. هو بل پښتن لري؟ نه خیر. نایل ورور د قره زمان خان نه رابطه کړې وه چې زموږ څوک دی هغه زړه تنګي کوي. ګوره وروره، کله چې دی مثلا زړه تنګي کوله، دی د ذکر ډېر کوي، دی د سبحان الله والحمدلله یا الله اکبر لا اله الا الله دا ډېر وایي. کله چې دی ذکر ډېر کوي نو د ده زړه ته به سکون او آرام او اطمینان راځي، ځکه الله جل جلاله فرمایي الا بذکر الله تطمئن القلوب. همیشه دپاره د انسان زړه ته چې سکون او آرام راځي هغه د الله تعالی په ذکر باندې، نو دی د ذکر ډېر کوي، انشاءالله چې اطمینان به ورته وي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مهرباني، څوک د کوم ځای؟ قوانین لوګان. مهرباني څنګه؟ مهرباني بلا پختن لري. خواني رور د لوګر نه موږ سره رابطه کړې وه د حلالې په باره کې، چې مثلا یو کس دی هغه څاروی حلالوي، هغه که غټ حیوان وي او که هغه ورکوټی حیوان وي هغه حلالوي خو د حلالې په وخت کې. ګوره وروره، داسې کار دی چې بهتره طریقه دا ده چې دی کله مثلا څاروی ذبحه کوي چې هغه چاړه د تېره وي، او بیا کله چې هغه سملی بسم الله الله اکبر دا به وایي،
او بس زبح به شروع کی او سره به زبح کی کچر د د د حلاله کې شو مغه سروي د زبح کول په وخت کې د بسم الله الله اکبر هم ير شو نو هم د مذبوحه حلاله ده او هغه کې په حلال ور کې هیڅ شک شوبه نشته او کدا یې ولې بسم الله الله اکبر نو به تر دا راځي دا وای کته نه هیر شو هم د مسلمان وزره کې د الله جل جنه نو موجود ده او حلاله سیده او مذبوحه حلاله ده دا غره د خوراک استفاده کی السلام علیکم سوق ده کوم ده سپی الله ده سمندان سبحان الله میرا دیگه کدام پسند داری؟ دیگه پسند است برای شما رخ خانه باشی. شفیع سمنگان که ما رابطه گرفته بود و گفت که تکبیر تحریمه. بیدار محترم کدام که امام تکبیر تحریمه بویا پس زو متصل مقتدی و دار باشه و باعث باشه که اون تکبیر تحریمه الله اکبر بگه. اگر مثلا یک کسی زو تاخیر شد تا که امام مثلا سوره فاتحه نش شروع کرده باشه بازم ای آمد دمیش او شرک شدم تکبیر تحریم است اگر ای تو شد که مثلا ای دغه تکبیر تحریم شروع شد و امام تکبیر تحریم گفت و ای منتظر است یوسو سهم کنه و ان که امام تا سوره فاتحه رسو و مثلا خلاص کنه باز ای میا تکبیر تحریم او ببین بیادرم کی دمی جای استاد است چرا انتظار میکشه زود که امام شریک شوه تکبیر تحریم بگویا الله اکبر کنه آنکه تو مثلا یا با انتظار که پاسان میا خود شریک میکنم تا که سوره فاتحه ختم نشده باشه این شریک شد منتها ثواب زمی جماعت گرف خود ثواب زمی تکبیر تحریمه ازی رفته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و علیکم السلام سوک ده کم زه میره بانی رو مهرباني او دا زو کلیوان دي اکثر دي وخت دي لار کې تيګي چې لارې بندي يا او هم ځای نه کول هم ځای باندې شدار پي يا چې تنګي په دغه باره کې یو څه معلومات وړاندې وکړه بل پختن لاري نه ولا خیر شي زمونږ یو روح پختن دا کړو چې زمونږ په علاقه کې باجه کسان دا شي چې هغه په لارو کې تيګي ورزوي او هغه د لارې د مرور چې کم خلک په دې باندې تیریږي هغه ته زر رسوي یا بعضې خلک داسې دي چې هغوی مثلا دو منزله درې منزله کورونه جوړ کړي وي بل مسلمان طرف ته یې اشهدارې غټې غټې پریښي وي ګوره وروره په لارو کې تیږې غورځول یا په لارو کې ګندګي غورځول یا په لارو کې مثلا داسې څیز غورځول چې نور مسلمانانو د ضرر او د هغې د اذیت سبب ګرځېږي دا ناروا کار دی او دا حرام کار دی او دا ګناه ده پکار داره چدې د لارې نه تیګې لري کی او د ایمان حصہ ده چې رسول الله مبارک فرمای هغه د لارې نه موزی اشیاء لري کول لکه رسول الله مبارک فرمای ایمان په سو برخو تقسیم کړی دی چې ایمان سو سانګ لري یو د هغه نه دانه چې د لارې نه ضروري سیزونه لري کول د لارې نه ضروري سیزونه که هغه مثلا ګندګی وی کټه رانی او هغه تیګې وی خختی وی یا مثلا باج خل درې چې او په لارې کې چې دغه او بو د پاره مخه پیدا کول د لارې پاک صفه ساتول دا سعادت دی خو په لارو کې تیږې غورځول خښتې غورځول ګندګي غورځول چې د نورو مسلمانانو د ضرر سبب ګرځېږي دا ګناه ده یا دا چې بعضې کسان نورو کورونو طرف ته غټې غټې اشهدارې پرېږدي بعضې بدبخته خو داسې وي چې هغې څلور منزله پنځه منزله کور وي او د هغې د هر منزل بل طرف ته د همسایه طرف ته دومره غټې غټې کړکۍ پریښي وي چې د هغې د کور دالیز ښکاره کېږي نو دا ګناه ده او دا جرم دی او دا هغه ګناه کبیره ده چې نور مسلمانانو ته ضرر رسېږي ګورئ بل مسلمان هغه په خپل کور کې دنه متضرر دی تاسو وګورئ بعضې خلک داسې وي چې د یو کور مثلا کرایي ورکوي نو هغه بل مسلمان یا به په خپل کور وي یا دا چې هغه هم په کور کې کرایي اوسېږي
هغه د کور کرایه ورکړي ته خو دغه د کور کرایه نه ورکوې، ته خو دغه د کور د برق بیل نه ورکوې، دغه خو هغه مصرف نه ورکوې. که ته ورکوې هم تا لپاره دا جایز نه دي چې د خپل د کور نه د بل کور هغه انګړ ووینې، د خپل د کور نه د بل د کور هغه دننه ځای ووینې. دا هغه کار چې دا ناروا حرام دی. بل مسلمان ترته دومره غټې غټې کړکۍ پرېښودل چې د هغې مثلا سیاست په کور داخل کې ښکاره کېږي، هغې طرف ته دومره غټې اشهدارې پرېښودل دا حرام او ناروا کار دی، او دا سخته ګناه ده. د خدای تعالی په نیز باندې دا لوی جرم دی. د خدای په حضور کې به دی د قیامت پر ورځ باندې څه جواب وایي. الله تعالی دې موږ ته توفیق راکړي چې د دې ګناه نه ځان وساتو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. خیر سوق دکم ده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ربانی سوق دکم ده. حسین زلال ده پروان ولایت نن تماس نیوه. ربانی یو مودی ته دا پوښتنه وکړه، مالکم حالت کې دا انسان قتل جایز ده؟ بل پوښتنه لري؟ نه خیر دی. حفیظ الله ده پروان نه مګر سره رابطه نیولې وه چې په کوم حالات کې د انسان وژنه جایز ده. وروره داسې کار دی، د انسان وژنه د یو کس دپاره دا اجازه نشته. دی هغه چې کوم په احادیثو مبارکو کې د هغې د جواز صورت راغلی، لکه هغه شخص چې هغه محسن وي او هغه زنا وکړي او هغه شادي شده وي، هغه دپاره سنګسره دل دی. یا مثلا یو سړی پاسېږي بل مسلمان غیر ناحقه قتل کړي، یا یو سړی دا ده چې هغه مثلا مرتد شي. خو ګورې دا د فرد دپاره نه دی، دا بیا د نظام کار دی. داسې نه دی چې یو فرد راپاسېږي بل سړی دی اوژي وایي چې وله د زنا کړې وه ولې، یا مثلا د قتل کړی دی په خپل سر باندې یو کس کی. نه، دا د نظام کار دی. نظام به قاتل ته سزا ورکوي، نظام به مثلا زانی ته او زنا به مثلا مرتد ته به سزا، هغه د نظام دی، د فرد دپاره دا سلسله نه ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. څوک د کوم ځای؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پاکی صفائی د مومنانو مسلمانانو هغه بهترین خوی او خصلت دی چې په هغې باندې مؤمنان مسلمانانو نه الله جل جنه راضي کیږي. الله جل جنه دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې دغه خپله زندگی په پاکي او صفایي کې او د الله تعالی د احکامو په پوره کولو کې تیره کړو. دا و د نن ورځې خبرونه چې زه عاجز بنده ستاسو حضور ته راځم، تر دې چې بیا زه ستاسو حضور ته راځم، تر هغې مې په لوی او بخښونکي او مهربان رب سپارم. همیشه کامیاب او خوشحاله اوسېږئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.